Hello and welcome to Pashto Maths. په دې لیکچر کې به موږ exercise 1.1 solve کوو. د exercise 1.1 question number 1 دی. Which of the following are square and which are rectangular matrices? دا لاندې موږ ته بدل matrices راکړي دي. دې کې موږ ته وایي چې کوم یو square matrix دی او کوم یو rectangular matrix دی. نو دا موږ لا فایند کول دي. سکویر میټرکس او ریکټنګولر میټرکس په موږ وګورو چې سکویر میټرکس کوم یو دی. سکویر میټرکس هغه میټرکس وي چې د کم روز او کالمز چې کوم دي هغه ایکول دي. یعنی هغه میټرکس کوم کې چې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول وي نو هغه به square matrix وي. فار ایگزامپل موږ سره یو میټرکس A دی 1 2 3 4. ټولو کې اول خو به موږ ګورو چې روز څه شیز وي. روز چې کوم دي هغه هاریزنټل چې کوم لاینز وي کوم رنز وي هغې ته موږ روز ویو. یعنی دا یو رو راغله یو رو دا راغله. کالمز چې کوم دي هغه چې کوم ورټیکل رن وي هغې ته کالمز وي. دا دواړه دې کې کالم راغلل او دا روز راغلل. اوس که په دې میټرکس کې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز سیم وي ایکول وي نو دا به بیا سکویر میټرکس وي. نو موږ اوس ګورو چې دې کې دا ایکول دي که نه دي. نو دې کې یو رو دوه روګانې راغلې او کالمز یو دوه کالمز راغلل. نو دې ته موږ ویلی شو چې میټرکس A چې کوم دی هغه سکویر میټرکس دی. یعنی هغه میټرکس کوم کې چې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول وي هغې ته به موږ سکویر میټرکس وي. دغه شانتې کې بل بیا موږ سره ریکټنګولر میټرکس دی. ریکټنګولر میټرکس به هغه میټرکس وي کوم کې چې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول نه وي. کوم کې چې روز او کالمز ایکول نه وي هغه به څه شیز وي هغه به وي ریکټنګولر میټرکس. یعنی موږ یو میټرکس واخلو میټرکس B د هغې انټریز دي 1 2 3 4 5 6. اوس به دې کې موږ روز او کالمز ګورو چې دا ایکول دي او که نه دي. نو روز دې کې څه یو روز دا راغی رو 1 یو رو دا راغی یعنی 2 روز. اوس به موږ کالمز ګورو کالم 1 کالم 2 کالم 3. نو دې کې 3 کالمز راغله. نو نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول نه دي نو دا B چې کوم میټرکس دی دا ریکټنګولر میټرکس راغی. یعنی هر یو میټرکس چې کوم یو دی هغه به یا سکویر میټرکس وي یا به ریکټنګولر میټرکس وي. سکویر میټرکس به هغه وي کوم کې چې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول وي هغه به سکویر میټرکس وي. کوم کې چې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول نه وي هغه به ریکټنګولر میټرکس وي. دغه شانتې کې اوس کوېسچن نمبر 1 کې موږ ته دا مختلف میټریسز راکړي دي. موږ ته وایي چې ووایې دا سکویر میټرکس دی او که ریکټنګولر میټریسز دي. نو اوس په دې کې موږ فایند کوو چې د کوم میټرکس نمبر آف روز او کالم ایکول وي هغه به میټرکس سکویر میټرکس وي او د کوم روز او کالم چې ایکول نه وي هغه به ریکټنګولر میټرکس وي. نو دغه شانتې کې اولنی چې کوم سره میټرکس دی هغې کې به اوس موږ ګورو چې روز او کالم ایکول دي که نه دي. نو دې کې فرسټ رو سیکنډ رو دوه روګانې راغلې فرسټ کالم سیکنډ کالم. دوه روز او دوه کالمز راغلل. نو
اولنی چې موږ سره کوم دی هغه سکویر میټرکس دی ولې چې هغې کې روز او کالم ایکول دي دغه شانته کې چې کوم دویم پارت دی میټرکس بی هغې کې اوس موږ ګورو دا یو رو راغله یو رو دا راغله دوه روګانې راغلې کالم به اوس ګورو یو کالم دوه کالم دریم کالم یعنی دوه روګانې او دوه کالمې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول نه دي نو دا به موږ سره څه شیز راشي دا به موږ سره ریکټنګولر میټرکس وي دغه شانته کې اوس میټرکس سی دی فرست رو سیکنډ رو تھرډ رو درې روګانې فرست رو سیکنډ رو تھرډ رو درې روګانې او درې کالمز راغلل مطلب چې R is equal to C نو دا به موږ سره څه شي وي سکویر میټرکس وي دغه شانته کې پارت 4 کې موږ سره میټرکس دی دې کې صرف یو انټري ده اوس به موږ دا ګورو چې دا میټرکس دی سکویر دی او که ریکټنګولر دی نو دې کې یو رو او یو کالم نو دا موږ سره څه شي راغی دا سکویر میټرکس راغی دغه شانته کې اوس پارت 5 کې موږ سره میټرکس ای ګیون دی دې کې یو رو او دوه کالمې یعنی rows is not equal to C نو دا به rectangular matrix راشي دغه شانته پارت 6 دی هغې کې یو رو دوه رو او کالم پکې یو دی یعنی روز اور کالم ایکولز نه دي نو دا به موږ سره څه شی راشي rectangular matrix دا موږ د ایکسرسایز 1.1 کوېسچن نمبر 1 سالو کړو کوم کې چې سکویر او ریکټنګولر میټرکس فایند کولو هغه موږ فایند کړل یو ځلې بیا سکویر میټرکس په هغه میټرکس وي کوم کې چې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول وي هغه به موږ سره څه شي سکویر میټرکس کوم میټرکس کې چې نمبر آف روز اینڈ نمبر آف کالمز ایکول نه وي هغه به ریکټنګولر میټرکس وي